غفور فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم وقولوا لهم كل مرصد فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم إن الله غفور رحيم وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه المأمنة ذلك بأنهم قوم لا يعلمون كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم إن الله يحب المتقين كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة يرزونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم أكثرهم فاسقون اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله إنهم ساء ما كانوا يعملون لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله حق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخذهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم المؤمنين ويذهب قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجا والله خبير بما تعملون ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذا أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبتم ووليتم مدبرين ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا ذلك جزاء الكافرين ثم يتوب الله بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم قاتل الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يؤتوا الجزية عن يد وهم صاغرون. سورة التوبہ مدنی سورت نزول کی یوصل دیار لسم پس سورة المائدینہ نازل شوے دے دینا بعد بیا یو سورت راغلے او بیا قرآن کریم ختم شوے دے او ترتیب د سورتونو کې پس د سورة الانفال نا ربط د دې سورت د مخکې سورت سره په ګڼو وجوهو باندې دی یو دا چې هر کله مخکې سورت کې قوانین د قتال بیان شو قوانین د قتال په مخکې صورت کې وښودلی شو
ندی صورت کے اعلان دا قتال چه اعلان دا قتال ورطو گئی براءت من اللہ و رسولی ندی کے اعلان دا قتالو اعلان دا براءتو دا غینا دا دیو جنا ورپسی راڑو یا مخی صورت کے تقسیم دا غنائمو او دی صورت کے تقسیم دا صدقاتو خائی دا دیو جنا ورپسی راڑو چه دا غنیمتونو تقسیمو پی جنا او دا صدقاتو تقسیم همو پی جنا یا مخی صورت کے ویلو وَأَعِدُّوا لَهُمْ مَا اسْتَطَعْتُم مِّن قُوَّةٍ وَمِن رِّبَاطِ الْخَيْلِ تُرْهِبُونَ بِهِ عَدُوَّ اللَّهِ وَعَدُوَّكُمْ ندی صورت کے زجر ورگئی آغا چالا شاید جنگ دا پار تیارے نکی او سامان نتیاری ندی واجنا ورپسی راڑو یا مخی صورت کے نفذ علم غیب واد امتنا مخی صورت کے نفذ علم غیب واد امتنا ندی صورت کے نفذ علم غیب داد جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نعم نعلمهم سنجھ امت عالم الغیب ندے نو پیغمبرم عالم الغیب ندے یا مخی صورت کے دو مشرکین موز ذکر کر چاہی موز کئی ہو موز بے فائدے دے وما کان صلاتهم عند البیت الا مکاں و تصدیہ آئی موز کئی خدا موز بے فائدے دے ندی صورت کی وئی چی موزی بے فائدے دے فلا یقرب المسجد الحرام بعد عامیم حاضا نو مسجد حرام تا دے نرازی زکر دا موزی بے فائدے دے موزی موز ندے نو دائی مسجد حرام تا بی اصل رازی یا مخی صورت کے خباست مشرکین بیان شو مخی صورت کے خباست مشرکین بیان شو ندی صورت کے براعت مشرکین نا چدا ناکارا و گندہ خلق دے بائیکاٹ نوکا مقاطعات نوکا براعت من اللہ و رسولی امتیازات صورت دا صورت ممتاز دے نور صورتنا بفعین تقسیم کڑے دا سے ببل صورت کی نشتے دارنگی دا صورت ممتاز دے پا اعلان دا براعت دا مشرکینونا چبہے کہ اعلان دا براعت دا مشرکینو تا دا سے ببل صورت کی نشتے دارنگی دا صورت ممتاز دے پا کسرت اوصافو دا منافقینو چه دا منافقینو دیر صفتونا آپ دی صورت کے بیان کری دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان داغا مسجد زرار باندے چه جماعت جوڑو دا پار دا ضرر دا صورت ممتاز دے پا واقع دا جنگ حنین چه واقع دا جنگ حنین ہائے بدی صورت کی ذکر کردہ بلکی نشتا دارنگی پا بیان دا غار سور چه بدی صورت کی بیان دا غار سور دے او دا پا بل صورت کی نشتے دارنگی دا صورت ممتاز دے پا بیان دا حج اکبر
حج اکبر پدی صورت کی ذکر کردے بلکہ نشتا دعوت صورت القتال فی سبیل اللہ تعالی چدا اللہ پہ دین کی جنگو کئی دا اللہ دا دین دا پارا جنگو کئی او دا دی وجنا دا سورہ انفال داوم و القتال فی سبیل اللہ تعالی او دا دی سورت داوم دا القتال فی سبیل اللہ تعالی نو دا دی وجنا دی دوار بمیز کی بسم اللہ نگر آوڑے لگا صحابہ تا نبی علیہ السلام ویلی نو او چاگئی وکتل نو دوارو مقصد یو نو آگئی وی چدا جدا جدا صورتو ندی او کئیو صورت دے نو شکل والا دی جدا صورت ورکو او میانس کے بسم اللہ ذکر آنوڑا چدا دوارو دعوی اودا القتال فی سبیل اللہ تعالی ندی سورت نند سورت التوبہ ذکا پدی کی طلب دا توبی دے دا کافرنا دا منافقاننا چی توبہ واسئی ندی سورت نند سورت البراءت ذکا پدی کی براءت و بائیکات دے دا مشرکیننا دی صورت نند مباصرہ لگا منافقین پاک اخکارا کری دی ناغی نخی پورا خیلی دی دی صورت نند مشردہ لگا دی ترولی دی کافر اللہ مشردہ ترول توی ندیم یرولی دی ترولی دی دی صورت نند محافرہ لگا دی کنستی دی کافر اللہ حفر کنستو توئی دی صورت نند مخزیہ زگا پا دی کے منافقان رسوا کری دی آغای صفتون راغستی دی آغای رسوا کری دی خلاصہ صورت دا مضمون پہ اعتبار دا صورت سنور اسی دے اولا اساعت تر آیت نمبر 28-28 ترکم چکاری تلاوتوں کو دویمہ اساعت تر آیت نمبر 38 او دریمہ اساعت تر آیت نمبر یوکم نوی پورے 79 یوکم نوی پورے او سالورم ایسا تراخرہ پورے پدی صورت کی بیان دے فرق اربعو مشرکین دا اہل کتابو او دا منافقینو او مشرکین بیا دو قسمہ یہود و نصارا دے سلور وارو بیان کئی پدی صورت کے اولا اساعت تر آیت نمبر 28-28 او پدی کے بیان دا مشرکینو مشرکین سلور قسم دی یو آغا مشرکین دی چاگئی سر وعدہ شوی دا اوخ مقرر ندے معاہدین بالعہود الغیر الموقت آغا مشرکین چاگئی سر وعدہ شوی دا اوخ مقرر ندے دا وعدے نداغی حکم ذکر گئی دویم آیات کی اول دویم ادریم آیات کی برات من اللہ ورسولہ الذین عادوا من المشرکین
فسیحوا فی الارض 4 اشهر واعلموا انکم غیر معجز اللہ وان اللہ مخزي الكافرین وآذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله. دا بیان دا اغا معاہدین بالعهود الغیر المؤقت اغا مشرکین چه دا غی سر معاہدہ شویدہ او دا معاہدی ٹیم مقرر نو نو غی لسالور میاشتے او لس رضی محلت ورکی دین دی معاہدین بالعهود المؤقت آغا مشرکین چه دا غی سر وعده شوی دا او دا غی دا پارا ٹیم مقررو نو دا غی حکم سالور میاد کی إِلَّا الَّذِينَ عَاهَدتُّم مِّنَ الْمُشْرِكِينَ ثُمَّ لَمْ يَنْقُصُوكُمْ شَيْئًا وَلَمْ يُظَاهِرُوا عَلَيْكُمْ أَحَدًا فَأَتِمُّوا إِلَيْهِمْ عَهْدَهُمْ إِلَى مُدَّتِهِمْ چه وعدهم ورسره کړی دا وخت مقرر دی نو تراغی مودی ورته صبر وکړئ تراغی مودی پورې ورته صبر وکړئ دا معاهدین بالعهود المؤقت. درم هغه مشرکین چې هغه محاربین دي جنگ کوي د مؤمنانو سره وعده ماده نشته نو چې وعده ورسره نشته او جنگ کوي د مؤمنانو سره نو دا حکم 15 آیات کې او دې ته محاربین جنگ کوونکي. فَإِذَا انْسَلَخَ الْأَشْهُرُ الْحُرُمُ فَاقْتُلُوا الْمُشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدتُّمُوهُمْ وَخُذُوهُمْ وَاحْصُرُوهُمْ وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ چا جنگ در سره کوي نو هغه وجنوي کوم ځای چې لاس لرال ونیوي دی بند کوي دی لرا وَاقْعُدُوا لَهُمْ كُلَّ مَرْصَدٍ کینه دی تا پہر در باندے لاری و تا بند کئی وینی وی وجنی او سالورما مشرکین چاہی امن غاڑی ستا ملک ترازی دی مسلمانانو ملک ترازی او امن غاڑی او تا تویز جنگ نکو مالا امن راکا نو دا غی حکم شپگم آیات کے مستعمنین وَإِنَّ أَحَدٌ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ اسْتَجَارَكَ فَأَجِرْهُ حَتَّى يَسْمَعَ كَلَامَ اللَّهِ ثُمَّ أَبْلِغْهُ مَأْمَنَهُ چا من در نغواړي نو امن ولا ورکا پولی له ورسوا بیا ورته سموایا اسلام سورۃ انصاف دین دی چې تاسو سره جنگ نه کوي نو جنگ ور سره مکو امن ولا ورکا او دا وینه او دا مال پشان دی وینه او دا مال مسلمان دی جزیه بدر کوي چې جنگ در سره کوي نو بیا داسې ټکو سترې کا چې اولاد ته نصیحت وکړي لارې وته باندې کا چې واده در سره کړي دا او ټیم یې صبر وته وکا ترغه چې واده کړي دا او ټیم مقرر نه دی نو غیر سالور میاشتې الله رضی مهلت رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ لے گئے چتورش او دا عرفات پا میدان کی اعلان و توقع نوی استاد ٹبر میں اوتن بکار دے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ورسرشو او دای لارل او دا عرفات پا میدان کی وطا اعلانو کو برات من اللہ و رسولی او چه اعلانی کو فسیحو فی الارض 4 اشہرین اگر دا ازمکا کی سالور میاشتے
نو سلور میاشتی ولا مولت ورک او لس رزی اغا پلارا لگی دلوی دا مکین مدینه تا نو سلور میاشتی او لس رزی شوی او غیوی رسول اللہ صلی اللہ علیہ گلیو نو مشرکین کو پدی پوی دل چه سلور میاشتی او لس رزی خود کند خزی عدت دے چه خاون دی مری نو دا خو دی منتا دیر سپکو کتل او اللہ هم دا کول دا وطا خیل سنگا چه دا کند خاون نیو دارنگ استاسو اعلان نشتا سنگا چه کند بی خاون دا تاسو بی اعلائی ایو تاسو نور آلے ہنی ولی دی اللہ ہم پر خود دے نو دا کنڈی امید داد سالور میں آشتے ہو لس رجے او ستاسو امید داد دے لس بلارا لگی دلی دی او سالور میں آشتے دا وڑکے اعلان نو دا دیر لوی زڑا بھاڑی دا وڑا خبر نو چھے اعلان ورطا گئی برات من اللہ و رسولی اعلان دا برات دے طرف دا اللہ دا پیغمبر دا اللہ نا کسانو تا چی تاسو لوس کڑے دائی سرد مشرکینونا نوارتوا او گردائی پزمکا کے سالور میں آشتے او پوشای تاسو نے کمزوری کون کی اللہ لارا یہ لٹ برات ہوتا ہوئی اعلان برات ہوتا ہوگا اولی ورطوا پوشای تاسو نے کمزوری کون کی اللہ لارا دوے ملت وان اللہ مغزر کافرین او اللہ رسوا کون کے دے کافران اللہ ضرورت استڑے شو دنالی اقلیو وطوی نقلیو وطوی وحیو وطوی بیام دای مسئلہ توحید نمانی بیام دای پسدہ وینات دی نوشو ارتوائی چا اللہ بوم رسوا کئی او اعلان وطوکا وآذان من اللہ ورسولی لنناس در ملتو اعلان دے طرف دا اللہ دا پیغمبر دا اللہ نا الناس خلقتا کفارتا یوم الحج اکبر پرواز حج اکبر باندے حج اکبر ستوئی حج اکبر ہر یو حج دے حج پختانوئی چیز جمعی پر حج راجی نو حج اکبر دے نمڑا حج تا حج اکبر ہر یو حج اکبر دے وآذان من اللہ ورسولی للناس یوم الحج الاکبر او سالور ملت وان اللہ بریو من المشرکین او یقینا اللہ بیزار دے دا مشرکاننا ورسولی و پیغمبر دا اللہ فائن تبتونو کتاسو توبہ اخلا دا غرا تاسو لاو کتاسو آوڑی دا انو پوہ شایو تاسو نے کمزوری کون کی اللہ لرا وبشر الذین کفروا بعذاب علیم او زیر ورکا کسان اللہ چی کفر کڑے پا عذاب دردناک چا اللہ بولا عذاب ورکیو او بشر داغی دس پکاوی پارا ہوئیو اللہ الذین آتم من المشرکین اس آغا مشرکین جاگئی سرا لوس شوے دے او ٹیم مقرر دے نوغی تراغی صبر ہو گئی اللہ الذین آتم من المشرکین مگر آغا کسان ستاسو لوس کڑے دا غی سرا دے مشرکینونا او بیاماتنا ثم لم ينقصوکم شیئا او بیائی کمیو نکو تاو سرائی شیئے یعنی لوزی پورا لکا بنو زمرہ بنو کنانا ولم یظاہروا علیکم احدن امداد انکا استاس خلاف کی دیا و تنصرا پورا کہی دی تواد دی ترمودید دی پورے یقینا اللہ مینہ کہی دی متقیان سرا
فیضان سلخلا شروع کلا چی تیرش میاشت دیزت فقدل المشرکین نوجن مشرکان کم ذاکے چی بیامون تتاسو دی لرا ونیوی دیو او بانکی دی لرا وقدو لهم کل مرصدین او کنا دیتا پہر دربان دی لاری ورطا بانکی وینوی ویوجنی فَإِن تَابُوا نُقْرَيْتُ بَوْخْكَلَا او پابندی اکرد موزا وآتو زکاة ورک زکاة فخلو سبیلهم پریدئی تلار بیاو تلار پریدئی فخلو سبیلهم ان اللہ غفور الرحیم مومنانو تا خدا حکمو او دی وجه چاچ پا دی عمل کرو اوی کامیاب شوی دی اگئی مخ کے تلی دی ملکون فاتح کری دی محمد بن قاسم تر سند راوسی دلیو راجہ دائر وجلیو او دی ملتا اسلام راوڑیو دا سی نور یوزان ترستخان خورو او ڈوڑای پراتاوا یو سپائی بلتوئیو وستایات دی غفلانی زائی کی چگا انگریز مسلمانی تلاس واچو اوگی چگک یا معتصم باللہ ناستو اچھا دا آوری دل امات اواز کرو اگی آو معتصم ادنے دا گوتے اچھا تکاوا خواہ مخکو وی لبیک دروسی دما وی ٹول گئی درستخان ادو میاشتے بیا پا درستخان روڑای نو خوڑلی جنگ اوکا غمل کی فتح کا او خز ازادہ کا ہوگی تیوی دما لبیک دیواوری حجاج ابن یوسف تا سڑے رانگے مند دیبل باندی راتلو او بدیبل کے دراجہ دائر سپایانو زمین کافیلہ لوٹ کرا او یو خز تیلا سچو اغیو یا حجاج حجاج ابن یوسف ماتے واس کرو ہوئی آو محمد بن قاسم تیرے ورشا و بسند باندے حملہ ہو کہا غدا اتل سکالو ظلمے ہو او چاگر آگے نو پا دریاب باندے دریازائی پا طریقہ باندے پول جوڑ کو دریازائی طریقہ دارا چھو دریاب پلنو معلومے نو دی طرف تا بدا اچھا خوارا کے یو لرگے با ادرے آئی کی بزائی پزائی سوریو کے داغین با یو گز رست ادرے کی ایو سوری کی با گورے چکم سوری کی تا تو دریاب کے نارخ کارا شوا نو بیا دریاب پا لودرے گا پانگا فاصلہ کے واقع سوری کی گورا چه با اوچا کم زاور تخکارا شو حال تی نخواو کا او دا ناب کم دا دریاب پلنو دا پا دی طریقے پلنو معلوم اکڑا او بیائی کشتائی یو بل پسی اترلی دریاب پا غاڑا باندی داڑون بائی کلک اترلا برنا لیٹیلا ورکڑا سنچ اگر آتاو شوی نپاگا آخولا گی دی او پوری جوڑ کو اور آگے پسند عملہ اکڑا اور آخذ ازاد اکڑا راجہ دائری مردار کو دکھا راجہ دائر تا پتاو لگے چاہی داروان دی راجہ دائر خبل پندتان راجہ مکڑا چھ مسلمان راجی عملہ کئی سبکو نو یو پندت دیرو خیارو اغورتا ویویت کی لکلی دی چل بادشاہ خزا بسرہ اسپن والی او دا بہوچو زنگل پا میاز کے پپلانای درگاہ با چڑھاو کی راجہ دائیوی ٹھیک دا خزا او سرہ اسپنی والا ورکل سپایانی ورسرکل پندت و تاوی نا وید کی نکلی چی آواز پندت او خزا بیجی دا بادشاہ اوی ٹھیک دا دوارا روان دی او زنگل تا شپدا محمد بن قاسم سوکائی کئی دخبل فوج
توره لاس کې دا چاپی را ګرځي دی زنګل کې وی پندت دی خزه تلاس واچو چې ته زما خزه او دا اسره سپین خو زما ستا شو بادشاہ مسلمانانو ته نه ټینګېږي هغه لاړ خزه شور جوړ کړ محمد بن قاسم چې منډه کړه او توره اوچته کړه کوم یې رستو شه پندت رستو شو او دا خزه نه تاسو کو هغه ورته زه خو د بادشاہ خزم د راجا دایر او دته کسي چل جوړ کړو محمد بن قاسم ته چې زمون دین کې د پندتانو اجر ونه ما به مردار کړی وي زرکشا هغه ته تسغواړي هغه ما خپل کور ته بوزا سپانی ور سره کړل یو څو قدمه چلړل آخر زودری دا غینی تپوسو که دا لک سوکو ویدا زمان مسلمانانو جرنیل دے ناغاوتری دا محمد بن قاسمو دوئی اولی ویدا بادشاہ خزر جرنیلانو سرزی سپایانو سرنزی ما سر بتزی آغا تاوی ٹھیک دا محمد بن قاسمو تاوی زبا مخ کے روانیم ترا پسی رازا او ما توای چې دې خي طرف ته تاو شاو غستا زګه ز ظالمه ما او تم ځوانه حسنا ستا په خو زمانه ضرور لګي زړه کې منور سراشي محمد بن قاسم مخ کې روان دي او چې راجا دایر حیدرآباد ته راوصولا نو هغه ورته دا خو کله دا دې ګډه له لار دا ما سره بدن نه کله ته زی دربانچی تیوی اگو ورکو لاؤگو محمد بن قاسم دن ور سرولار قلیتا اگی ورطوی دا کمرہ پدی کے راجہ دائرو دلے ہوسا دا زماو دا کمرہ دا زمان بچو کمرہ تمی دیل اراؤستی چی سار بطا دا ملک فتح کے خدای با دے قلی ورون بنکڑی نو تاسو با تکلیف شئی نو ته مې دې لراوستې چې تا ته لارو خیمه چې دای دروازې بند کړي نو دې ځای د اوبو سورې دی او د هغه ځای ته وته نو په دې به کسان را دننه کوي یا دننه به ځان ته ورکولاو کوي او اوس که ځې نو ځه محمد بن قاسم واپس راغی او ښځې بادشاه راجا دایر را ویښ کړو هغه ورته وی چړاوه دې وکړه خزی وطوی چڑھاوی پریدا دا سے قوم سارا جنگ نشے کولے چاہد دشمن دا خزی حفاظت کئی خو معافی اگارا گی خلاصون دی نشتے اوی ولی وید مسلمانانو جرنیل اس دے دا اولارو او دوانا لک دے اگوی چوخ وید دغا سے ایو تا کیسا اکڑا راجا دائر وی نز جنگ گوما او چه سار شو راجا دائر وی دا سے والے چه پخٹو کی بیا مردار پروتو او ملک فتح که سندیانو اسو محمد بن قاسم نده خواهو آئی بدلوی دیگه دا آئی نکے وجلے ہو راجا دائر او محمد بن قاسم اگا ملک فتح که او اخذ راوستا او حجاج ابن یوسف وطوی زمالا بیگ دیو آورید اگیوی آو ننم دا مسلمانانو بادشاہان دی چخپل اقتدار پا مخا کری دی او دا مسلمانانو جناکای اسو ما دا انگریزانو بجیلونو کی پرتی دی دا مسلمانانو جناکای اگا دا غیرو بجیلونو کی پرتی دی او تپو سے نکئیو یا داسی مسلمانانو چاگئی تپوس کو اللہ وی وینی وی وقصرون بندی کئی وقدو لهم کل مرصدین او کنے دیتا پارا دربان دیئے فَإِن تَابُوا وَأَقَامُوا الصَّلَاةَ وَآتَوُا الزَّكَاةَ فَخَلُّوا سَبِيلَهُمْ نو پریدا دیتا لارا علامہ اقبال زکوئی
उतारे नो के खंजर दुश्मनानी न फिक्रे बस माराई न जिक्रे जामो बादाए फुनूने जंग का आईन बिल्कुल सीधा साधा है उतारे नो के खंजर दुश्मनानी दीन की सीने में यही है आज़्म अपना और यही अपना इरादा है हरदार मुसलमान लगे कल वही हमें जो रेशमों के ख्वाब से नाज़ुक तरह हैं हमें जो आहन फौलाद से टकराते हैं ब्या वइन्ना तुम मिनल मुशरिकीन से जा रखा आओ क्या कस्त मुशरिकीन न पनाह वाड़ी न पनाह और कदला तरदीच वाड़ी दे अल्लाह कलाम सुम्माबली हुमा मना ब्या रसू पुलिता ज़ायदा अमनता अमन वक्त अमन वाला वर्का ज़ालिका बिअन्नहुम क़ौमुन ला यअलमून दादिल वजना चदयो कौम ने नबूयतुन की कैफ़ यकुनु लिल मुशरिकीन आदुन सरंग बशी मुशरिकान लरलूज़ पनीज़ अल्लाह पनीज़ पैगंबर दा अल्लाह मगर आगसान तासु लोस कड़े दई सरापनी मस्जिद हराम फमस्तकामु लकुम नु तरसो जदई उलार गीता उस तपलोस नु तासु उदरी गई देता यकीनन अल्लाह मिन गईद मुत्तकियान सरा कैफा वही जरूर अलैकुम उस ब्या इल्लत जिहाद और तरगीब वर गई जिहाद था कैफा वही जरूर अलैकुम सरंगा कदई जोरा वर्षी बतासो बांधे ला से बर्षी बतासो ला गुफीकुम इल्ला वला जिम्मा इंतजार न कई स्तासो बारह की इला उन्नद जिम्मे इला जिम्मा से मतलब इल्ला माना दवादी इल आहद वादा इला खपलवली इला कसम मतलब दा नदो आदिले आज़व्या गई क्लास दरबान दे बर्श नदो खपलवाला ले आज गई क्लास दरबान दे बर्श नदो कसम ले आज गई क्लास दरबान दे बर्श वला जिम्मा नद जिम्मेदार आये युर्दूनकुम बिअफ़वाहिहिम खुशालई तासुना पखलो अब इनकार गई इसलुना और सर दैना मा तउनकी हुक्मुन अल्लाह लरा इश्तराउ बिआयतिल्लाहि समनन कलीला गरक दई बायतुन अल्लाह दा दुनिया लगा न बन शुदई लार दा अल्लाह ना और दई बद आच दई कहियो लार फी मोमिन इंतजार न गई मुबारक मोमिन के इल्ला वला जिम्मा न वादियों न जिम्मेदार आयो न खपल वाला न जिम्मेदार आयो न कसम न जिम्मेदार आयो व उलाइका हुमुल मुअतदून दा कसान उन दई दाद न तेरे कौन की न कदई तौबा खला पाबंदी उलद मुझे वारिक ज़कात फ़इख़्वानुकुम फ़िद्दीन रुनस्ताज़ुदी बदीन की ब्या रुने दी इन्नमल उख़ुवतु उख़ुवतुद्दीन ला उख़ुवतुन्नसब असल रुवली दे दीन दे नसब सर रुवली वनुफ़स्सिलुल आयाति लिक़ौमिन यअलमून वाज़ेह कौम दलाइल परदा कौम जगह पुईगी व इन्न कसू ऐमानहुम और गदई मात कर लोजुन नरा पस दवा दुदैना और तानु लगु बदीन स्तासु बांधे फकादिलु अइम्मतल कुफ्रे नुवज नईम शरान कुफर इन्नहुम ला ऐमान लहुम दई जरी निश्ते दई लोजुना ला लहुम यंतहुन खाम खाज दई मनीशी अला तुकादिलुना कौमन तहजीर बिल क़िताल तीजी वर्गई पकिताल उले जंग गवैदा कौम सराच मातिकड़लो जुना वहम्मु बिखराज रसूल
او قصد کړه په کلو د پیغمبر چاگه د کلی نیستیو نبی علیہ السلام چه مکہ پری خدا نو فشاشا بے قتل او مکہ ویتے پری خودو نئی خدای من پریدی او رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم با داغین امخ کی آواز کو خلقو تا اللہ رجل یعملونی الى قومی فإن قریشا منعو کلام ربی وصول ساڑے نشتے چه ما ځان سره خپل قوم ته بوزي فإن قریشا منعو کلام ربی زګه قریشو د الله کتاب منع کړي زه قرآن نو د ایمان پریدي سوچته چې ما ځان سره خپل قوم ته بوزي او چې هغه وایسته نو چې ته مکې ته بشاشا قتل وهمو باخراج الرسول او قص کرے ہو دائی بوکلو پیغمبر وهم بدعوکم اول مرہ او دائی شروع کروا پتاسو باندے اول سمطلب دا بل اللہ تو وهم بدعوکم اول مرہ دائی شروع کروا پتاسو باندے اول دائی پتاسو شروع کروا تاسو بسر آگلی نو چه پتاسو شروع کرے دا نو اسے دا سے کئی چه ٹکو سترے کئی چه یادو لگی چه بیا ورد لاسنا چاہیے وهم بدعوکم اول مرہ اتخشاو نوما تاسو یری گئی دائینا نو اللہ لائک دے چو یری گئی داغنا ان کنتم مومنین کئی تاسو مومنان قاتلون وجنی دیو سزا ورگئی دی لرا اللہ ستاسو بلا سنو باندے اور رسوا کئی دی لرا امداد بلکی اللہ ستاسو پا خلاف دائی کی او یخی بلکی اللہ سینی دا قوم مومنانو بیا ادا سے اوچڑ پی اخکا وعزب غیظا قلوبیم او بو بزی غسل نسلون دائی او میربانی بلکی اللہ پارا چاچ خوخشی او اللہ دے پویا حکمت والا ام حسبتم اس بیا ترغیب الالجہاد او زجر نمن کو تا آیا گمان کوئی تاسو جپری پہ خود شایو او نوی خارکڑی اللہ گسان جی جہاد کڑے ستاسونا او نیبے نیولی بچے ولم یتخذو من دون اللہ ولا رسولی او نیدے نیولے بغیر دا اللہ بغیر دا پیغمبر او بید مومنان ولی جا دزر دوس ولی جا دزر دا ولود ندے مانا چزرتا دا نکی کی خبرہ نو دزر دوسی بغیر دا مومنان نیولے ندے واللہ خبیر بما تعملون اللہ خبردار دے باغا چتاسو اکوئیو ما کانا للمشرکین یامرو مساجد اللہ دا دفت وهم کئی یرا تاسو آئی جنگ ور سرو کئی یو ویود نئی مرا گئی خود جماعتونا جوڑئی ادورا خکوری جماعتونا جوڑئی تور سر جنگے جواب ما کانا للمشرکین ندی مناسب مشرکان اللہ چی جوڑ کی دائی جماعتون دا اللہ چی گواہی کا ان کی بزانو باندی دا کفر اولائی کا حبتت آمالهم دا کسان جی بربادی عملون دا دائیو او اور کے بعد دائی ہمیشہ دا دائی دا عمل برباد دے دیکھو جماعت جوڑا اس فائدہ نشتے انما یامر مساجد اللہ بے شکا جوڑائی جماعتون دا اللہ جوڑائی دی جمعتون دا اللہ غصوکو چاہی ایمان راڑی پا اللہ پرود آخرت او پابندی کئی نموز ورکی زکاة ولم یخشا الا اللہ او نی اریگی پیر دولویت بیدا اللہ ند بلچانا یو اللہ نی اردولویت کئی فاسا اولائکا ایکون من المحتدین نظر چدا کسان باشید لار مندن کنا اجال تم سقایت الحاج بیا دفت وهم کئی
یاره تاسو وجنه یو مړی کوي وی وجنه یو لارې ورته بندې کوي دی خو مړه دوره ښه خلک دی چې دی پیکچې ورکوي پیکچه وکه پیکچې دی دی اجیانو لا ستوان ورکوي او اجیانو سره امداد کوي او ستوان بے وړول او غبې ولا ورکول نو ګوره دی اجیانو له اوبو ورکوي حاجیانو له ستوان ورکوي جوماتونه جوړوي تاسو دی سره جنګ کوي جواب اجعلتم سقاط الحج اگر دوی تاسو اوبو ورکول حاجیانو له او جوړول مسجد حرام کمنام بالله پشان دا نچا چې ایمان راوړل په الله په ورځ آخرت وجاهد فی سبیل الله او جهاد وکړه په لار د الله کې لا یستوون عند الله ندی برابر په نزد الله دی ودا پیکچې میکچې ګرځي او اړم به امداد کوو په دغه نکی چې ایمان د توحید درګ نه قیامت نمانی جهاد دا اللہ دین پارا نکے واللہ لا دل قوم ظالمین اللہ توفیق نور کے قوم ظالمان ہوتا الذین آمنوا استرغب الالجہاد آگا سان چلائی ایمان راڑے ہجرتیوں کو او جہادیوں کو پلار دا اللہ کے پلا گونو دا معلومالونو کڑو دانو دالو درجے والا دی بنیز اللہ وَأُولَئِكَ هُمُ الْفَائِزُونَ او دا کسانم دیدی کامیاب زیر ورگئی دید رد دیو پا میرا بانتیا سرا دخبل طرفنا ورزوانینا برزامن تیا سرا میرا بانی جنت ورگئی اور رضوان دیدار دا اللہ بے نصیب شی وجنات نو جنتنا زی پار بھئی بدی کی نعمتنا ہمیشہ بھئی بدی کی ہمیشہ یقین اللہ چھے دس غد اجر لوئیو یا ایوہ الذین آمنو بیا تعزیز بالجہاد تو جہاد تیزی ورکئی اے مومنانو منیوئی پلاران ستاسو اور انہوں ستاسو پا دوستائیو کئی خواہ کروی کار دا کفر با ایمان نوائی سر دوستی مکوا اچھائی کفر خواہ کرے او ایمان کار پر خود دے اگستا پلار دے اگستا رور دے اگستا دا نبی علیہ السلام بی بیوا پلار اللہ مسلمان نو او اگر آگے دا نبی علیہ السلام بطلائی کے ناستا اگر لور تی طلائی راہ کلا ورتے ہوئے دا نبی علیہ السلام بپاک طلائی بطن کینی حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیاو جنگ کی او سڑے مخی لورا گئی اغت مخوارو بیا غراتاو شو تا بیا تی مخوارو بل طرف دا شو بیا غراتاو شو او چی بیا راوی نو حضرت سعد چی تورا تاوکڑا ویو نو ساری لری پریوتا او تنائی داغا پخفو کی پریوتا داغا سڑیو چی دا حضرت سعد پلارو ویدہ نبی علیہ السلام مقابلہ کی مالا مخیلہ راضی او دا نبی علیہ السلام مقابلہ کے نو پا تورے چیو سارے لرے پریوتا او تنائی دا نبی علیہ السلام دا حضرت سعد پخفو کی پریوتا بیائی دا پلار لحاظ نو کڑے دا رور نو کڑے دا عزیز نو کڑے بیا دا لحاظ نشتا حضرت مغیرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا سنے پا مقام کے داغت رنانے نبی علیہ السلام سر خبری کئی او دا نبی علیہ السلام گری لے لاس ورڈو حضرت مغیرہ دا جنگی ٹوپایا چولے وا او تورے لاس کے وا او دا تورے پانا کاٹھائے باندے اغترو اللہ سو لرے کرا پلیت لاس دا پلیت لاس دا نبی علیہ السلام پاکی گری لپا نور رئی اوالتا دا سیو قتل وستا پا سرخو زماؤسم دشمنی دا
ویار سچی حضرت ابوبکر صدیق چې کله کافر راغلی دی او نبی علیہ السلام سره خبرې کوي او د نبی علیہ السلام ګیري له لاس ورړو داغه دا خیال چې نبی علیہ السلام نه ګیري نه ونیو او دا حالت نه چاګه انصر بدر الله وته د لات فرج ساتي لری کلاس نبی علیہ السلام نه ګیري نه هغه ته ابوبکر ته ډېر نرم سړی وي نرم خو د نبی علیہ السلام په عزت کې بیانې نرم نه وړي لاس ته نبی علیہ السلام ګیري لا او داسې بیا کلک ولاړو مضبوط ولاړو قل ان کان اباؤکم و ابناؤکم ورته وایه کوي پلاران ستاسو زامن ستاسو او رونه ستاسو وازواجکم و بیبیان ستاسو وعشیرتکم او ټبر ستاسو و اموالونه طرفتموها او مالونه چې ګټلي تاسو هغې او تجارت چې اریږئ د کوټوالي د هغې نه او ځایونه چې خوښ لګي تاسو ته من الله ورسولي د الله د پیغمبر د الله نه او د جهاد نه په لارو د الله کې نو انتظار کوئ تر دې پورې چې راتلونکي الله په خپل فیصله والله لا یهدی القوم الفاسقین الله توفیق نه ورکوي قوم فاسقانو ته چاچه اللہ احکام مات کری اللہ غیر مولت نور گئی لقد نصرکم اللہ فی موادن کثیرہ اس واقعید غزوہ حنین تا اشارہ را یکم شوال دا اختر روزہ مومنانو بوس کلی روجہ ختم شوا اتم کالو دا ہجراتو نبی علیہ السلام سره طول زره صحابه دي او دای روان شو دا ابو سفیان بن حارث اسپلا او نبی علیہ السلام باغی باندې سور دی او دای د غزوه حنین لا روان شو دا غزوه حنین د حوارزن سره شو حوارزن یو قبیله په عربو کې چا ډیره کلکه قبیله وه او ډیر تیر اندازو د غشو ډیر ماهیرو او غشو به ډیر خوشته حوازن یو ځل ځای لتلو ما یو ځای کې ولاړم ستړی شوی ما عرفات نه روانو یو عربی راغی ما سره ودرېدو هلکو نو ما ته نه تپوس وکړ ما ستا څه نوم دی وی فلانې ما من ای قبیله د کومې قبیلې من حوازن تاسو ډېر په دغه من حوازن د حوازنو نه یم نو حوازن قبیله دا ډېر سخت خلکو او تیراندازو ډېر ښه ویشتونکي ډېر ښه نبی علیہ السلام چې ټول قبایل اوال نو د دوی نمبر را نږدې و نبی علیہ السلام و تاول خبر لگا چی ایمان راڑی او کنی نو بیا جنگ تا تیار شئی دای خبلا کی جرگا شور اکڑا چی منگا سکو جنگ کو او کنی ایمان راڑو فیصلہ بدی اکڑا چی جنگ بکو او ایمان نراڑو جنگ بکو ورسرا خو جنگ با داسې کوو چې زمونږ ښځې موجلې شي نو هله به رستو کیږو او ځان له یو مشر جوړ کړ چې هغه هلک و زلمی و چې دا به زمونږ مشر وي کله چې دوی واپس لاړل نو د دوی یو مشر و چې هغه تقریبا 300 کالو ته نږدې و نو دوی هغه له لاړل هغه ورته وی جرګه کې څه فیصله وکړه نو دوی ورته وی موږ فیصله وکړه چې جنگ به کوو نو هغه ورته وی جنگ ښه نه و خو چې فیصله هم کړې ده نو چې یو ځل هم فیصله وکړه نو بیا ترې رستو کېږئ ما خو زه درته یو څو خبرې کومه
یو دا چې جنگ کوئی نو په خپل مرزای به کوئی دشمن په مرزای به نه کې جنگ دا څنګه چې هغه سو جنگ غواړي نو به تاسو به کوئی نه خپل مرزای ته به ګورئ دویم دا چې جنگ به په خپل ځمکه نه کوئی دا غي په ځمکه به جنگ کوئی او دا څه خبره ورته وکړي د مشرانو تجربي کله چې نبی علیہ السلام صحابه سره روان شو 2000 صحابه دي او هغه غزوه حنین کې هغه غشي شروع کړل نو هغه د غشو باران شروع کړ او پاغي صحابه کرام خواره واره شو یو خوا بل خوا دا انسانی فطرت ده سره ځان بچ گئی چې خواره واره شو نبی علیہ السلام میدان کی اولادو دا ابو سفیان بن حارث اسپا ورسرا اپاوی سورو او نبی علیہ السلام آواز کو انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطالب زو پیغمبر ما درو جن پیغمبر نیما زد عبد المطالب دا خاندان نیما زمیدان نپریدما لقد نصركم الله في مواطن كثيرة تاکي سره امداد کړو الله ستاسو په ځایونو ډیرو کې اپرواد جنگ هنین کلا چې تاسو ګورو تاسو راک زیاتوالی ستاسو فلم تغنی عنکم شیئا نو فائدې دار نکړه تاسو له دې زیاتوالی شه وضاقت علیکم الارض بما رحبت او تنگ شوات تاسو باندې زمکا سره د فراختیانا ثم واللیتم مدبرین بیاو گردی تاسو شاکر انکی نو بیا راولیگا اللہ اطمینان بخبر پیغمبر او بمومنانو او راولیگا اللہ خرچ تاسو نلیدا غیلرا ملائکو وعذب الذین کفروا سزای ورگا کسان لچ کفر اکڑیو وذالک جزاء الکافرین او دا سزا د کافرانو بیا مهربانی وکړه الله پس دینا باغ چاچ خوخه وا والله غفور رحیم الله دې بخښنه مهربان یا ایها الذین آمنوا ومؤمنون انما المشركون نجسون شیخ القرآن الله دې برحمتونه وډیږي د دې علاقه مرتدی مولاو هغه حج لتلو دلته خو به مناظره جوړ کړه نو بیا د مناظرین او تخدید هغه پاتې شو چې هغه حج الله شیخ القرآن شورا راغوښته هغه وخت کې په شورا کې دا ټول مشران ملګري عبدالسلام مولوی صاحبو فضلیات مولوی صاحبو شاپور مولانا شیخ القرآن مولانا محمد افضل خان صاحبو او نور ګڼ ملګري عارف مولوي صاحبو شیخ القرآن ورته وی داسې به وکړو چې یو تن به ولیږو د پسې خرچه به جماعتو کې او لال بشي او د کتابونو بزان سره وسی هلته به هغوی ته وښیي چې دا عقیده وه او دی دلته راغلی یا د توبه وباسي یا موږ سره کېنو چې بحث وکړي نو ملګرو شیخ القرآن ته وایي چې دا کار بغیر ستا نه بل څوک نشي کولی هغه ورته ولې نشئ کولی تاسو کولی شئ خو تیار نشو نو شیخ القرآن وایي ټیک ده زه به ځم خو زه به بیا په خپلې خرچه ځم نو شیخ القرآن وی تاسو یو کار وکړئ چې د کتابونه سما سره شته او سره پیدا کړئ کتابونه راړل حواله ته راویسته او شیخ القرآن لاړ چلاړ یال د شیخ ابراهیم چې هغه مراقب د حرامو داغه څنګه لړما امام ته وی دلته یو تن راغله داغه دا عقیده امام ته وی چې مونږ له اجازه ورکړې ده ویزا ورکړې ده
شیخ القرآن ورطوی خالفت اللہ و رسولا تا دا اللہ و دا پیغمبر خلاف کرے ستا والا اجازت ورکو ذکر چھے اللہ وی انما المشرکون نجس فلا اقرب المسجد الحرام بعد عامهم هذا ویچے ما و تداوی نو عربو کی یو عادت دے شتاو تا پا دلیل خبراو کرا نو بیان منی ویچے ما داوی نو اگا غلے شو او ما تیوی چه دا زما کار نے او تفلانی سخا ورشا او زما فی خوارم زاغ سخا لڑے ما چاغ سخا لڑم شیخ توحا مراقب بیاد حرامو ما لیدر شیخ توحا و زور سر بیان ملاو شوی اموما دا شیخ القرآن دا وفاتنا بعد جواندیو ناسی سکڑا بندی گیرے وا سرا گیرے وا او دا چلڑما دیر احترام ادابیو که شیخ القرآن دے دعاگانی اکڑی نو شیخ القرآن اغتا ہوئی اغوی راوی خوارئی نو چرائی استوکینو پا حرم کی نو شیخ القرآن ورطاوی تا دالی کری دی دالی کری دی نو اغو ورطاوی نقلتو من الکتب ما دا کتابون نقل کرده شیخ القرآن ورطاوی چه دا کم کتابنا شیخ القرآن ورطاوی اتا تقیدو املا تا چه دا کتابون نقل کرده نو تی عقیده ساتے کرنا کرنا ساتے نو تا پی ردو لینے دے کرده او کا عقیده ساتی نو آیا نو چه اگر آگیر شو شیخ القرآن کو بسره پہ او ٹکی کی راگیرو نو اگر ورطا اترکونی انظر لبیت اللہ ما پریدی دخواہ کورتاو گو رئی نو شیخ القرآن ورطا تا تا سک سویلے نشی خپلا عقیده خکارا کا اوی تا امام دیمیا او محمد بن عبدالوهاب تا کافر وائے نو آگے ما غلطی کرے دا او بیائی اولی کل او ویوی من کفراہما فهو کافر ومن فسقاہما فهو فاسق ومن اضلاہما فهو ضال چاچا غیت فاسق ہوئی کافر ہوئی زوال ہوئی آپ اخپلا کافر فاسق او زوال دے او دسخاتے اکڑی انما المشرکون نجسون شیخ القرآن ابتدائی وقتو جامع مسجد کے تقریر کو او مشرکین مولیان رالل او جمعہ ترا درنکی دل دا باز دا پارا شیخ القرآن ورطوی انما المشرکون نجسون مشرکان پلیتی ہوزائی دی جمعہ تا او باہروی اگا دیرانو کی کیے نہیں جمعہ تا بنوا گئی پلیتی انما المشرکون نجسون بیشکا مشرکان دی پلیتا فلا اقرب المسجد الحرام بعد عام مازا نبنزیگی کی جمعہ تا پس کال دوئینے چھ دادے وَإِنْ خِفْتُمْ عِلَّةً کہ ارے گئی تاسو دا غریب آئینا شیر بیابا کاروبار منچا سرکو فَسَوْفَ يُغْنِيكُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ إِنْ شَاءَ نظر دے چھے مالدار بکی تاسو اللہ دخبل فضلنا کہ خواشی دا اللہ ان اللہ علیم حکیم یقین اللہ دے پویا و حکمت والا قاتل الذین لا یؤمنون باللہ جنگ وحیدہ کسانو سر چغی ایمان راڑی پہ اللہ ولا بالیوم الاخر نبرد آخرت ولا یحرمون ما حرم اللہ ورسولو او نحرامیہ چرام گردی اللہ پیغمبر دا اللہ ولا دینون دین الحق او دین گئی دین صحیح دا کسانا چورکے شدور دا کتاب حتی یو دل جزیت آئیہ دن تردے پورے چھے ادا کی جزیت خفلاسنا وهم صاغرون او دیوی زلیدہ جزیت با ادا کئی اولا اسے ختم کرا او پاگی کے سلور ڈالے دا کفارو خودلے یو آغا دی چگئی وعدہ کرده دا ادو وعدی دا پارا ٹیم مقررنی سلور میاشتے مولت ور گئی
دویم آغا دی چه ٹیم مقرر دی تراغی و تصبرو کئی دریم آغا دی چه غی در سر جنگ کئی نو داسی اوی چه اولاد تا نصیحت کئی لاری کسی و تا بند کئی سالورم آغا دی چه غی امن غخت نو غی دا امن ورگئی سم آبلی هما منا مخی وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يجادلون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا يتم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان لا يأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتقوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكفرون إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله وخلق السماوات والأرض منها أربعة حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فإن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين إنما النسيء زيادة في الكفر ذنب الذين كفروا يحلون وعموا يحرمون وعمل يؤدوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين. اردو دانا دویم ایسان صورت او دا بیائی ترودر شمایاتا ترکم چکاری تلاوتو کو پدی دویم ایسا کی قبائد آلی کتابو دا غی قبائد آغی بدائی اغا بیانی وقالت الیهود عزیر ابن اللہ ویہودیان عزیر زید اللہ دے اوائی نصارا مسیح زید اللہ دے ذالکا قولهم بیافواہیم داوینا زید پخلوز دیبان دے یضائیون قول الذین کفروا من قبلو مشابہت گئی داوینا دیوینا دا کسانو سرا چھ کفر اکڑے مخکے قاتلهم اللہ تباد کی دیلر اللہ انا یفکون وکم طرف تواڑے ریشو اتخذوا اخبارهم ورهبانهم و جنگ ورسرہو گئی ولی ورسر جنگ قاتلهم اللہ دے تباہ کی ولی ذکا اتخذوا اخبارهم ورهبانهم اربابا من دون اللہ نیولی دیا اخبر ملیان اخبر پیران رب خدای تو بغیر دا اللہ نا چاہی وہ اشیت حلال وے ندائی بوی حلال دے او چاگئی بوی حرام دے ندائی بوی حرام دے والمسیح ابن مریم مسیح زید مریم اگے پا خدای تو نیولیو وما امرو اللہ لیعبدو الہ واحدا او حکم نو شہدائیتا مگر دے پارا چھے عبادتو کی دا اللہ یکی آوازے لا الہ الا ہو داول توحید راڑا چھے دا جنگ کے دا مرگنہ کے دا جگڑے کے دا لار بندے دا ڈوکی بندونہ والا ماتے اولے دے مسئلے نے انکار کئی لا الہ الا ہو وما امروا الا ليعبدوا الها واحدا لا الہ الا ہو نشتے آجت سر گنگے بغیر دے اللہ نا پاک دے اللہ دانا چدئی شرکان گئی دے اللہ سر بلسوک یریدونا یتفیو نور اللہ بیافوائیم ارادہ گئی دیو دائی بلے اللہ تو ارادہ گئی دی جملہ کی رنا دا اللہ پخلو باندی سمطلب دے دا کوشش کئی سدو قرآن اگر رنا ختم کی اور انکار گئی اللہ دا ہر سنا مگر دو دینا انکار نگئی چی پورا گئی خود رنا اللہ ولو کرے الکافرون اگر گبگنی کافران والذی ارسل رسول بالہدا دا اللہ ذات دے
چلے خپل پیغمبر په هدایت باندې و دین الحق او دین حق دین کامل دې پارا چې غالب کی دی لرا په دین ټولو باندې ولو کرے المشرکون اگر که بدګنی مشرکان خدا نه غواړي چې دا الله دین دی غالب شي او دا الله دین دی خور شي یا ایها الذین آمنوا ومؤمنان ان كثيرا من الاحبار والرهبان یقینا ډېر د مولیانو نه او ډېر د پیرانو نه احبار جمع د حبر ده مولا ته وایي رهبان جمع د راهب ده او پیر ته وایي نو معنا ده یا ایها الذین آمنوا ومؤمنان ان كثيرا من الاحبار والرهبان یقینا ډېر د مولیانو پیرانو نه او کثیران وي چې ډېر بداسي او امیان ونوي اخبار و رهبان لکه چل خدای جوړی کنه دا د جمعې شپه دوره ثواب دی او د جمعې په شپه چې سورت ملک وای نو دوره ثواب دی چې هر ورځ وای نو جمعې په شپه د سورې ملک مقتدیان به پیسې ورکولې وټک به کېده دې کې دوره ثواب دی او دې کې دوره ثواب دی یا ایها الذین آمنوا مؤمنانو یا راړه ایو راړه ها تنبیه یا راړه منادای ذکر کړه سورۃ انبیاء تور گئی ومؤمنان ان كثيرا من الاحبار والرهبان یقینا ډېر د مولیانو پیرانو نه لا یاکلون اموال الناس بالباطل خامخا خوري مالونه د خلکو په باطلو طریقو باندې ویصدون عن سبیل الله او خلق باندې یا الله د کتاب نه دا الله د کتاب نه خلق باندې ځکه وایو عبدالله بن مبارک هل افسد الدین الا الملوک واخبار سوء ورهبانها دین نروان کرے مگر بادشاہانو واخبار سوء ورهبانها او ناکار مولیانو ناکار پیرانو بادشاہانو د خپل اقتدار د پاره دین استعمال کو او ناکار مولیانو پیرانو د خپل ګډې د پاره استعمال کو وَيَسُدُّونَ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ او خلق بندی یا اللہ کتابنا وَالَّذِينَ يَكْنِزُونَ الذَّهَبَ وَالْفِضَّةَ او کسان چی جمع کئی سرا سپین او نخرچ کئی دیلارا پلار دا اللہ کے فَبَشِرُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ زیر ورکوی لے پازاب دردناک یوم یوما لیا فی نار جہنم یاد گاگا رض شکرم بکرشی دا پرورد جہنم کے فتقوا بیا جباؤم و جنوبهم نو دا غول بشی پدائی باندی تندیز دائیو اوار خون دائیو شاگانی دائیو اوار تبو ایسی دا حدیث تاسو خزان کڑی خلو زانون لارا فذوقوا ما کنتم تکنیزون نو ساکئی سزا دایا چه تاسو ای خزان کون کیا غیلا تاکو جمع کر تاکو خواهی پا دین نلا گول کنا ان عدد شهور عند الله یقینا شمیر د میاشتو بنی دا الله 12 میاشتې دي په کتاب دا الله کې یعنی علم دا الله کې دا غرض نه چې پیدا کړی اوس ونه زمکه یوم خلق السماوات والارض دا غرض نه چې پیدا کړی اوس ونه زمکه منا اربعه حرم او دینا سلور میاشت دی عزت دی چگه رجب دی ذوالحجه دا ذیقعده دا او محرم دی ذالک الدین القیم او دا دین مضبوط نزیاتے مکوئی بدی میاشتو کی بزانونو وقاتل المشرکین کافا جنگوی مشرکانو سرطول لگا جی جنگی تاو سرطول وَعَلَمُوا أَنَّ اللَّهَ مَعَ الْمُتَّقِينَ او پوشی یقیناً اللہ دے سرد متقیانو
تور سر جنگ کوا چدئی کئی انما النسیء زیادة فی الکفر بے شکا رستوال میاشتو دا زیادتے دے پکار دا کفر کی دی مطلب سو ابن قتیبہ وی نفس الشهور و تاخیرها نفس الشهور آنو وقت وی چکل میاش رستو چی دا بلینا دا عربو دا قانونو چه پا دا اشور حرم کے بے کل اخفل دشمن را گیر کو نو دای باوی که اوسی پریدو نو دی راتا بیا مضبوطی گی او اوسم لاس لراغلے او کمزور کڑیم دے نو دی وقی ختمول غاڑی نو آل دو میاس دی عزت راغلے وا اشور حرم باوا نو دای باوی خیر دے دا میاس تا برستو تاوارو درستو نبا مخ کی راولو لگاو دی وقی میاش دا مارچ او تو یار دی مارچ لبنم جولائی کی دو جولائی لبنم مارچ کی دو یارا امخی کے او بلا رستو کی نو دا دا کفر کارون دی چکمی لا اللہ عزت ورکڑ دے نو اگا پا آگا میاش اگا عزت دے نمانا دا انما النسیء زیادة فی الکفر بے شک آرستو آلد میاشتو دا زیادتے دے پکار دا کفر کیے ظلو بے اللذین کفرو خطاکی بدے آگا سانجے کفر کردے چروا کئی دیل رئی او کال او با حرامی دیل رب الکال لیواتیوی دتما رم اللہ دیر پارا چی پورے کی شمیر دا چارام کری دی اللہ نو دے خیر خو سالور میاشتی پورا کون بے کنا نو یاوار اسو کی بلرام کی فیحلو ما حرم اللہ نو روا کی آچ حرام کری دی اللہ زوینا لهم سوء آمالیم خیستا کرشو ایتابت عمل نددیو واللہ لا یهدی القوم الکافرین اللہ توفیق نور گئی قوم کافرانو تا نو دویم ایسا او پدے دویم ایسا کی بیانو دا اہل کتابو یہود او نصارا او دا ای خباستون ذکر کول او پا غی باندے رات کو زی چوٹی دا اللہ وقت چوٹی